دلتا منسٹر فائنانس هم ناست دی او دلتا ممبرانو په خوشدل خان باندې مې اعتراض وکړو چې هغه کورټ ته تللی دی او د پېښور فنډس چې دي جناب سپیکر هغه سټی دی. جناب سپیکر من په دې خبره نه پوهېږو چې دا حکومت د پښتو په لار پوهېږي دا د مسلمانانو په لار پوهېږي دا به ماته نن فائنانس منسٹر خامخا وایي چې په کومه لار دا حکومت پوهېږي په هغه لار ورسره مونږ خبرې کولو ته تیار یو. جناب سپیکر جناب سپیکر مونږ په دې اسمبلی کې حالات داسې ځای ته رسېدلي وو چې دا اسمبلی د چلېدو نه وه. جناب سپیکر دا اپوزیشن ممبران د دې صوبې په تاریخ کې په اولنی ځل د سیم هاوس مخې ته مونږ کیمپ ولګاوه جناب سپیکر او دا وزیران صاحبان رالو او مونږ ته ریکویسټ وکړو ویډیا بجا گیلنی ظاهره خبر ده مونږ پښتانه یو مسلمانان یو مونږ د دې حکومت خبره ومنله رالو دی سره کیناستو دی مونږ سره کمیټمنټ وکړو چې دا د صوبې محدود وسایل چې دي دا به په سیاسي بنیادونو نه تقسیمیږي او دا به د ضرورت او د پسماندګۍ او په ټولو حلقو کې به جناب سپیکر دا برابر برابر تقسیمیږي. هغه خبره جناب سپیکر روانه وه سم میاشتې پس دی سره بیا هغه خبره نه وه. بیا هغه ماحول دوره خراب شو جناب سپیکر چې دوره ځای ته خبره ورسېده جناب سپیکر چې دلته ممبرانو ډنډې راوړې ستاسو د ډایس مخې ته به روزانه دلته جلوسونه کېدو. جناب سپیکر مونږ ستاسو په هغې شکریا ادا کوو چې تاسو منځ ته شوئ هغه مسله تاسو په دې حالت باندې ختمه کړه چې تاسو مونږ له تسلي راکړه چې حکومت سره به کینو او دا مشکل یا دا مسلې چې دي دا به جناب سپیکر مونږ حل کړو. جناب سپیکر تاسو ګواه یې چې مونږ وزیر اعلی صاحب سره کیناستو لکه دا هاوس په آرډر کې شي جناب سپیکر لکه چې زه اوس راځم مونږ دلته تماشا نه کوو نه مونږ دلته جړاګانې کوو او نه به نه دلته مونږ احتجاج کوو. دا ما هغه رجم دا خبره کړې وه چې مونږ به هغه عمل کوو چې دا ردی په تصور کې نشته دا خبره خو لهذا چې هاوس روان دی چې دا خبره دی واوري. ڈسٹربنس نہ کرے حال میں. بہادر خان صاحب آپ بھی اپنی سیٹ پہ آئے. جی بابر صاحب. جناب سپیکر منگ وزیر اعلیٰ صاحب سے رکھی ناستو وزیر اعلیٰ صاحب منگ تے ڈیرے دے پختو خبر اوکڑا ڈیرے دے پختو او منگ پختہ نہیں ہوں چکلا وزیر اعلیٰ صاحب منگ تے دا خبر اوکڑا چھ دا اپوزیشن ممبران اللہ و بیاس دے شکایت موقع نہ ورکوم پا غزائی بانی منگ ڈسکشن بند کو او منگ پی ورسرا خیر دوا اوکڑا منگ ورتے چھ تم پختو نہیں او منگ ہم پختہ نہیں ہوں بیا بس منگ دے طرف نم تا تے شکایت جناب سپیکر ناراضی. د بجټ مرحله وه هغه بجټ مرحله ډېر په ښه انداز په دې هاوس کې تیره شوه. جناب سپیکر وزیر اعلی صاحب یو کمیټي جوړه کړه څه کسان د هغه طرف نه شو او څه ممبران د دې طرف نه شو. جناب سپیکر نن زه د دې حکومت نه تپوس کوم چې په هر مرحله کې دی اپوزیشن ته خواست کړی دی او مونږ منلی دی په هر مرحله کې دی ریکویسټ کړی دی او مونږ منلی دی. ننګ دا تپوس کوم چې دا بادر خان جی صاحب کا ناستے او کپدی هاوس کې هر ممبر ناستے آیا مال ای دا حکومت د دې خبرې جواب راکی چې دا وعده من سره دی حکومت کړی وا چې دې ممبرانو پالکو کې کم کم کلاس پور راځي دی الکول به من ورکو نو زه دې پښتنو نه دې مسلمانانو نه تپوس کوم چې آیا دې سره نن دا خبره خپل شته نه. جناب سپیکر د فند د تقسیم خبره وا دای مونږ سره د مسلمانانو وعده کړی دا دای مونږ سره د پښتو خبره کړی دا آیا ځنن د دې مسلمانانو د پښتنو نه دا تپوس کوم چې آیا د فند تقسیم هغه خبره دای سره خپل شته نه. جناب سپیکر آن ګوینګ سکیمز تا د فند د ریلیز خبره جناب سپیکر دای مونږ سره کړی دا آیا ځنن دا تپوس کوم چې زمونږ په دغه الکو کې چې کوم واړه واړه سکیمونه دي آیا د ریلیز دا خبره دی سره موجوده ده؟ جناب سپیکر زه نن بل تپوس دی نه کوم دا چې کوم فارن فنډ سکیمز دي دا که ګرانټ ان ایډ دی او که دا صاف لون دی دا که ایشین ډیولپمنټ بینک دی او که دا جیکا دی
آیا زر دی ندا تپوس کوم چه سبا دا شوبا دا خیبر پختونخوا دا کردی دا که جاپان تری و کبل بین الاقوامی مالیاتی اداری تدی آیا دا بسرب دی پی ٹی آئی دا ممبرانو دال کی ور کئی کنه دی اپوزیشن دا ممبرانو خلق بم دا کردی واپس کئی نزر بیار دی ندا تپوس کوم چه آیا دا غسکیمونا دی دی انصاف دا ضرورت او دا فیزیبیلیٹی پا بنیاد تقسیم ہے جناب سپیکر نا دی دا ذاتی خوخی او ناخوخی پا بنیاد جناب سپیکر تقسیم ہے آیا من نن دی ندا تپوس کولی شو چه دی پا دی خبر بد گنی چه کورت تا مزا دل تا خبر مکوا بہر احتجاج مکوا نو دا دا نیمی صوبے منتخب نمائندگان چه ردی پا شا کرولون عوام والال دی آیا دی من طول حکومت دیل را لگلیو چه روزانه برا دی دا دروغ اورو آیا منگا اولس دی سملای تا دیل را لگلیو چه دی با منگ تر دروغ وادی کئی او منگ با پی عمل کئو او بیا بای دی پالینا او منگ با دی سر روانیو جناب سپیکر نو جناب سپیکر نن رپا واضح توگا دا خبر کوم تاسو آقا خلق ہوئی جناب سپیکر چه تاسو پا دی مشکل کے منستشوی ہے نو نن با دستاسو نهم او ریدل غوارم چه آیا دا دی صوبے دا کسٹوڈین اب دا ہاؤس پا حیز باندے چه تاسو دا اپوزیشن او دا حکومت ترمن را کم تنازوا تاسو منسترالی من خاموش شو من کلار کیناستو نو آیا تاسو با منتنن دا خبر ضرور کوئی چه آیا خدای مکہ تاسو پا اخبال خبر کی ناکام شوئی ہے جناب سپیکر من تبنن حکومت پا واضح تو گا دا خبر کئی دی پختان دی دا دی پا دی ہاؤس کے سل تعداد دے زمن چوالی سم نرے دا دی حکومت تیس نقصان نرسی خوزبنن غوالما چه دا پختو اعلان تاسو دلتاو کئی چه منگ اپوزیشن لندن فنور کئو نہ دا اپوزیشن حیثیت تقسیم ہو نہ دا اپوزیشن پاغا ممبرانو کے بیا با منگ دخپلی پیسلی اعلان کو او دا اعلان بڑی رواجی ہے دا اعلان بدا سینی جناب سپیکر آیا تپوس کول غوارو چی دا منگ دا کمو علاقو منتخب ممبران منگ بردی خلق پر رحم و کرم ناشو آیا ردی صبح وسائل دا ردی خلق و ذاتی جاگیر دے آیا ردی صبح وسائل در دی اپوزیشن دا ممبران دا اولس حق پا دی نیشتے جناب سپیکر پا دی تولو الکو کے عوام منتخب ممبرانو تک کنزل کئی بدی ردی ہوتا ہوئی آیا دا حکومت ناکامی زمن ناکامی دا آیا دا حکومت دا خپل وعدہ باندی نو در دل دا زمن ناکامی دا جناب سپیکر منگ پا دی صوبہ کی آگا ماحول جوڑا لگوارو دا خراب ماحول چی جوڑی گیا او دا جوڑ لے دا دے زموار دا حکومت تے او زب پڑا گا وام پڑا گا چنن دای دی ایمان تیر کی دای دی پڑا گا ہوئی چمنگا دی اپوزیشن طرف بیا دا کما خبر شوا جناب سپیکر منگ تنن زان پا دی خبر بدخ کاری چی دی خلق سر بیا کیو دای سر اخبال خبر نشتے آیا ردی اختیار نشتے کرد دای دا غرش دے چھ منگ پا دی خبرو پوئی گونا منگ جناب سپیکر پا دی خبرو پوئی دی زبتاو سرخ پر علاقی مثال درکم دا 2014 دا 2015 والا سکی مونا چھ دا 1 کروڑا دا 2 کروڑا وہ کالا 15 کالا جناب سپیکر دا داگی سکی منوشو چھ فائنانس ہوئی منگ سرا پیسا نشتے منگ بیا بیا دا خبر کو چھ آیا دا شبا پا مالی توگا دیوالی شوا دا دی وجوہات سے دی دا خلقو تا بیان کئی چھ دا ری اپروپریشن دی دا زان دا پارا کئی دا کچن کیبینٹ دا پارا کئی جناب سپیکر او آغا دا پوزیشن التی چی دی آغا محروم دی جناب سپیکر دا دمکی ورکوان نگوارم ہرگز دمکی ورکوان نگوارم خدا ضرور ویل گوارم چنن با دا حکومت ما تا اعلان کئی کہ ہر اعلان دے کئی کدے دا اعلان کئی چیاو واقعی منگا پوزیشن سره کمی وعدی کړی دی کمه خبره ها کړی دا هغه برابر او یا منگ تس مشکل لے مشکل دیم بیان کی او که دغه نی نو په ډاګه دی وای چې منگا دی اپوزیشن له پڼ نور کو بیا به منگ خپل جرګو کو چې منگا هر څه کو بیا به منگ دا الزام نه لګی چې تاسو قانون په لاس کې لای ځکه چې قانون تاسو په لاس کې غستر دی اختیار ناجایز استعمال تاسو کوئ نا انصافی تاسو کوئ
دل تر پندونو پا تقسیم کی ذاتی خواخا و ناخواخا تاسو کوئی دل تا پا دی صوبہ کی دا حکومت دا پوزیشن دا الکوز ترا نامناسب رویہ دا تاسو کوئی نکو بیا منگ پل عوام راو باسو کمنگ پا اسملائی راجو کمنگ پا سی ایم ہاؤس راجو کمنگ پا ہر دے راجو دا جیلے پا بیا زمانہ او زمانہ دی اپوزیشن دا ممبران نا او دا غی پشا چے کم لکون خلق والار لے دا غی نو بیا دا گینا سوکنے کئی چے دے خلق کو قانون پلاس کے واغستو یا دا آڑے گڑے جناب سپیکر جوڑ کو جناب سپیکر زمانگ پتا سو اعتماد دے زمانگ ستا سو نتمہ دا چے دا کمہ نائنسافی دے روانہ کلی دا من خوشدل خان خبر اکلا بادر خان جی سے بم خبر اکلا دار دی سو بے فرم تا سو ایمینیز لولی ورکوئی ستا سو مرکزی حکومت کی مرکزی حکومت ستا سو نلے عمران خان صاحب دی غیلا یو یو عرب روپے اور کی زمن صوبے تبرا جی من تے خوشحال ہے خردی صوبے فنڈ چتا سو دی منتخب ممبران لن اور کوئی او دی پی ٹی آئی ایم این اے دی اور کوئی دا فنڈ با پاسانا دا دی اپوزیشن دے ممبران نا ہضم نہ کی چ پکم جائے کہ دی افتتاگانے کئی دا دی نہ تشدد جوڑی گی دا دی نہ تصادم جوڑی گی دا گے چوں ذمہ داری چ دا پدی حکومت جناب سپیکر دا اپوزیشن دی جناب سپیکر زما دا تمرا چ تاسو منست شوی وئی تاسو خپل خبره ضرور کئی او حکومت کا منگا انتظار کو چ حکومت کا خبره کئی زما امید دے انشاءاللہ چ تاسو با اپوزیشن تر چ کم ظلم روان دے کم زیاتے روان دے تاسو بنن خامخا دا کسٹوڈین اپ دا ہاؤس پیس بانے